د درمسال چوک دی هغه طلایي پلازه ده او همدارنګه دا یې درمسال او دا چوک او دغه چې دی شاهین بازار دی او دا سلمدوزي بیا د لاس کار دی او د دې قیمت څو دی؟ دا کار مونږه کو 15000 خالی کار او چې بیا پوره جوړی مونږه دا 1000 روپۍ ورکو دا په 1000 بیا ورکوي دا جلب 1500 روپۍ دي د واسکټ سره واسکټ ارس سره نه که واسکټ وانه بیا په سره نه واسکټ چې وانه له خدای لباس هیڅ معنا نه لري کنه ها دا واسکټ چې تیو باسي دغه صفات کی هیڅ هم نه دی نو بیا ټول ډیزاین په واسکټ کې واسکټ دام به کاټن دی پاکستانی دی دام لکه سیټ د مکمل غندل شوی نه دی ته لکه کار وکړه چې زه وګورم اول دا کار وګورو بیا هلته ورځو چې دا څنګه کي دا اوس څه جوړ حال دونه کار هم نه ده پروت خو دا معمولي لږ کار به درته وکړو وکړه زه چې وګورو دا انډلې چیرته دی زیاته نیم سو افغان او دلته څو لیکلي دي 800 افغان ولې 50 ګټه نه راکې دې قیمت چې 1200 افغان 1200 افغاني دي کې دا کارونه لکه په لاس شوي دي دا نیم په لاس شوی دی نیم په ماشین باندې شوی دا د مخبلونو کې خلک غواړي دا کلباتو دی دا کلباتو او دا کار خپله کې دا هم خپله کوم دا زمونږ د هېواد په کومو ولایتونو کې دا خلک ډېر اغوندي څنګه ډېر خوځېږي څه چل دی در باندې زه ته چې خوځېږي زه به هم در سره خوځېږم دا زما سیوری دی لکه زه چې خوځېږم دا هم خوځېږي را سره مکمل سرتختی 15 پیسه یې غټه توشکه وړه توشکه بالغ او 2 دانې متکي دا مونږ ورکو 1500 اختر ته ډېرې کمې ورځې پاتې که غواړئ چې له هېواده بهر خپلو دوستانو ملګرو ته او یا هم خپلوانو ته د اختر تحفې واستوئ او یا هم جامې واستوئ نو تر ټولو ښه ادرس یې ایکسپو یو پی ایس دی تاسې پر موږ باور وکړئ موږ به ستاسې اموال د نړۍ هر ګوټ ته پر ټاکلي وخت ورسوو په ایکسپو یو پی ایس کې زه محراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو دا جلال آباد ښار دی او په جلال آباد ښار کې بیا د درمسال چوک دی هغه طلایي پلازه ده او همدارنګه دا یې درمسال او دا چوک او دغه چې دی شاهین بازار دی کوم چې زموږ نن ټارګټ دی نن به ورځو شاهین بازار ته او شاهین بازار کې چې څه پیدا کېږي هغه به راخلو تر تاسې رسو زه محراب ګل مخلص یم او همدارنګه د کیمرې چارې را سره حزب الله کوچې مخته وړي مخکې ورځو دغه بازار درته ښایو را سره پاتې شئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی شاهین بازار دی دا بازار په لومړي ځل زه ګورم خو چې دننه راغلم ډېر فوق العاده بازار دی او هر څه دلته پیدا کېږي او بالخصوص لباسونه او یا پیزار دا هغه څه دي چې موږ تاسو ورته ضرورت هم لرو خو مارکیټونه یو څه کم وو لله الحمد دا مارکیټ هم جوړ شوی دی او د لومړي ځل لپاره ورته زه راځم نرخونه مې پوښتنه وکړله نسبت د نورو بازارونو چې خپرونې تاسې کتلي دي هغه نه دلته یو څه ارزان هم دي دا بازار که تاسې ورته راغلی زما خبرې ورته په ثبوت هم ورسېږي نن راغلي یو چې د دې ځای دغه ښایستان زور هم راواخلو د دوکاندارانو سره هټیوالو سره هر هغه چا سره چې په دغه ځای کې کار کوي له هغو سره خبرې اترې وکړو د دې ځای نرخونه تر تاسې ورسوو را سره پاتې شئ مخکې ورځو یو هټیوال سره غږېږو دغه زما نږدې ملګری هم دی وبې پېژنئ ډېر مشهوره څېره هم ده همده سره خبرې اترې کوو السلام علیکم ساحل خاکسار دی په خیر راشي ساله جوړې الحمدلله خلا خاص دی صحت مو ښه دی یو وخت مې پوسټ درته کړی و چې که چېرته ساحل صاحب خواته ورغلی د یو چای پیالې تر څنګ به
ګوړه او ترنم هم تاسو ته ترنم هم درته وکړي انشاءالله ولې نو ترنم ځای خو دا نه دی او ترنمونه به بیا کوو بل ځای کې به سره وکړو او دلته راغلي یو ستاسې دغه مارکېټ ته او زه خو تا نه ګیلمن په دې یم چې دومره ښایسته مارکېټ مو جوړ کړی دی ځان ته مو جوړ کړی پټ چاته نه وایي چې دلته مارکېټ موږ جوړ کړی تاسو نه ډېره زیاته مننه چې دغه مارکېټ ته رالی او دغه ځای دپاره تاسو یو کار کوئ د هېوادوالو دپاره او دا هر څه د هېوادوالو ته رسوئ کور دی ودان یو ځل بیا مننه وکړه ډېر خوند یې وکړو ډېره زیاته مننه بیا کور دی ودان خوشحاله اوسې باعزته اوسې شوخي در سره کومه ته خو زما ملګری څنګه ډېر خوځېږي څه چل دی در باندې ته چې خوځېږي زه به هم در سره خوځېږم دا زما سیوری دی لکه زه چې خوځېږم دا هم خوځېږي را سره نو زه خو تا ته معلوم یم زه لږ شوخ یم الله دې همدغسې لره خوشحاله اوسې لباسونه ما ډېرو ځایونو کې وکتل او ډېرو ځایونو کې مې بیه کړي هم دي خپل اولادونو ته هم چې اخلو خپلو ماشومانو ته هم چې اخلو زه یې اخلم هغه ریټونه دلته نه دي یو څه کم دي په رښتیا هم دغه ریټونه همداسې دي که نه هسې زما د خاطره دې داسې ویلي دا ریټونه د ټولو دپاره دي یوازې به دې لپاره نه چې موږ د ویډیو مخکې دا ریټونه وایو انشاءالله دا ریټونه به د ټولو دپاره او د هر مارکېټ او هر ځای څخه به درته ارزانه تمام خطره زه یو پوښتنه نه کوم دغه جوړه چې د ماشومانو دپاره څو کلن دپاره به دا کار وکړي دا جوړې شته د مختلفو 8 کالو دپاره 6 کالو دپاره دا به 15 کالو دپاره 15 کالو دپاره د دې قیمت به څه وي د دې قیمت یوازې ستا لپاره نه د ټولو هېوادوالو دپاره به د دې قیمت 350 روپۍ 350 افغانۍ هر ځای کې پوښتنه کوی شي 350 افغانۍ ماشاءالله ډېر ښه کاټن دي دا کاټن دی دا ټولې کاټن دي او دا په څو دی دا ټولې کاټن دي هغه ګوره یو ډیزاین دی فرق پکې نه لري هماغه ریټونه دي خریټونه هماغه دي دا بیل کاټن دی ګوره د دې کاټن او د دې کاټن جنس یو دی ګوره د کوم یو ډیزاین د دې ډیزاین بدل دی ډیزاین بدل دی ها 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 او دې دا کاټن ویل کیږي دا ټولې کاټن او دا په څو دی دا 500 روپۍ 500 افغانۍ یعنی 500 افغانۍ 500 افغانۍ به هغې نه ګران وجه څه ده ولې 500 افغانۍ ګران شو دا خو خپل کاټن دي خپل ډیزاینونه دي ګوره د دې ډیزاین بدل دی مخلص کار پکې زیات شوی کار پکې زیات شوی لاسي کارونه پکې زیات شوي په د خاطر باندې ښه او دا خو به همدا شی دا کاټن هماغه شی دي دا کاټن ګوري ډیزاینونه بدلیږي خلاص ډیزاینونه بدلیږي او دا شی په څه د محفلونو لپاره دي دا د محفلونو لپاره دي او دا په څو دی دا ستاسو لپاره که د هېوادوالو لپاره د هېوادوالو لپاره د هېوادوالو لپاره زما لپاره خو مفته دي غټ سیزونه دي دا بیا 10 کالو لپاره 10 کالو لپاره دا د محفلو لپاره محفلو لپاره او زما لپاره په څو دي ستا لپاره هم دغه ریټ دی نو ماشاءالله ډېر ښه ډیزاین نه دی 600 افغانۍ ما ورته چې چې وکړو 600 رانه تلي بیا بسته جوړه ده 600 افغانۍ لپاره 15 کالو لپاره د کېشته 15 کالو لپاره به دا اغوندي زما په هدف دا پوه نه شو ته پې پوه شولې خو دا پې پوه شوی نه دی هغه ما سره ډېر ګرځېدلی ځکه پې پوهېږي ما ورته ویلې ما 15 کاله دا کار کوي نه 15 کاله ګارانټي خو ګوره د انسان ګارانټي دومره نشته دا به څومره وخت کار وکړي درته دا نو که ته ښه وساتې کال 2 کاله 3 کاله هم کار کوي او که څه وساتې په یو ورځ کې هم شي 3 کاله تقسیم کړه کال په 200 افغانۍ راغی 200 بیا په 12 تقسیم کړه میاشتې 10 افغانۍ راغلی د ورځې تقسیم کړه 100 روپۍ راځي 1 روپۍ هم نه راځي ټولو هغه نچوړ خبره دا ده چې ارزانه دي لنډ هم پوهېږم څه دونه اوږده هم دی ته نو ډېره مننه کور دې ودان دا بل ډیزاین هم راواخله دا هم ښه درنو لیدونکو ته وښیو او بل به یو کار وکړې چې یو کارت به دې راته راکړې چې زه په سکرین پرېږدم چې نور ملګري بیا چې راځي ما په عذاب نه کړي مستقیما تا ته زنګ وي دا په څو دی اوس دا 950 روپۍ دي دا په 950 افغانۍ دا چې کار پکې زیات کېږي که نه بیا نرخ دا اوس د رښتیا 950 افغانۍ دي زړه به مو ومني چې دا په 950 افغانۍ دا چې بل ځای کې به یې کې 2500 3000 دا ریټونه وي خپل هم د فروشي د زما که نه مخلص یم ښه هټیوالو دکاندارانو د دغې ځای نه مال وړی او که زما مشتري راځي او زما نوم درته اخلي هر بیا څوک چې راځي ستا د طریق هغې سره به نور هم تخفیف کېږي نور هم کېږي 950 نه نور به هم تخفیف هسې نه چې هغه وشي حزب الله ته مې ورځ ویلې مالې څنګه چل دی هغه یو حساب و دې سره زما نو مثلا 6,000 کېدلې ما ورته ما حزب الله څنګه به شي عزت چې ته راغلې ګزاره سره کوم دا واغه بیا چې خبره شوه ته خو کیسه واوره سړیه که نه ته لږ واوره چې راغله مالې حزب الله ته راته وایي چې ګزاره سره کوم دا واغه مالې اوس راځه ګزاره وکړه وایي زه 10 افغانۍ درته پاتې نه انشاءالله موږ به ورسره نور تخفیف هم کوو چې نه چې بیا دلته راشي ته ورته چې 15 افغانۍ در پاتې که نه به ورسره پوره کېږي انشاءالله ستاسو طریقه به نور هم تخفیف کېږي دا 950 افغانۍ یاره تخفیف ته حاجت نشته دی ما خو تاسو ته ویل دا فروشي ده که دکانداران مال وړي کار څوک مال وړي نو ته به تخفیف ډېره مننه او دغه لباس هم زما ډېر سترګو ته کېږي ډېر مې خوښېږي دا لباس چې د دې قیمت به سوی څومره ښکلی دی ماشاءالله په نظر سوی ته راته د دې خپله ته ووایه که بل ځای کې اخلم د بل ځای ریټ درته وایم ځکه زه خپرونه ډېرې کوم ډېر ځایونه ته ځم که نه د دې ریټ 1800 افغانۍ پورې دی د دې ریټ 1800 افغانۍ د زه به ستاسې دپاره د هېوادوالو لپاره 950 روپۍ 950 افغانۍ
دومره لورګانې مې نشته ګینې همدا اوس مې یو دوه جوړې خو اخیستلې دا به ګپ لګوي خو ما په رښتیو ته نه وړي نه دغه څومره سیز چې غواړي دی کې غټ سیز غواړي وړوکی سیز غواړي ښه هغه ټول به په 950 روپۍ 950 واړه سیزونه چې دي نه دی په 1500 هم تمامېږي 1500 ښه ډېر ښه دی ته راځه نور څه ګورو دا جال دی او دا په څو دی دا جالي دي دا جال دا په به 1500 روپۍ دي د واسکټ سره واسکټ هر څه سره نه که واسکټ وانهلم بیا په څو راکړي نه واسکټ چې وانهلې خو د لباس هېڅ معنا نه لري که نه ښه دا واسکټ چې تی وباسي دغسې پاتې کېږي هېڅ شي هم نه دی نو بیا شم دی که نه ټول ډیزاین په واسکټ کې دی واسکټ کې خو زه به واسکټ والم واسکټ په څو راکړي واسکټ ته واخله زه دا جامې به ما ته پاتې شي دا په څو راکړي خو دا نیول کېږي څنګه واسکټ شی مې دنه جوړ کړ سړی دغسې نیول داسې نیول کېږي ماشاءالله ښایسته دی 1500 افغانۍ دي ویلې 1500 افغان 1500 افغانۍ دا هم همدا شی دی او دا غټ سیزونه دي دا دا نور ډیزاینونه دي دا په څو دی دا به د هیوادوالو دپاره ستاسې دپاره 950 روپۍ 950 دا بیا افغانۍ ښه ډیزاینونه دي که نه یو خو دا روپۍ مه وایه مړه من افغانۍ. او روپۍ کلدارو ته ویل کېږي او کلدارو باندې ته چېرته ورکوې بیا افغانۍ افغانۍ او دا په څو 950 افغانۍ افغانۍ. ماشاءالله ښایسته دی او پلاستیک ورسې کې به پلاستیک هغسې پلاستیک درکو چې 10 افغانۍ په څو دي پلاستیک ویلې؟ مصرف راځي 950 او افغانۍ دلته دې څو لیکلي دي 800 افغانۍ ولې 50 ګټه نه راکې نه خو دا په 800 افغانۍ دي نو نه دا په 800 ما راوړي دي ښه او که نه خطا راوړي دي ما راوړي په 800 دي ښه تر راځه نور لباسونو ته دا خو هغه نه دي او دا لباس دا لباس وګوره که نه هلته لیکلي دي 450 نه 450 کلیر که نه بیا هغه شته پکې شته کلیر ښه ماشاءالله ښایسته ریټ دی ډېره مننه کور دې دا ودان خو ټول عمده په ریټ دي که نه پرچون ریټونه دي عمده ریټونه دي دا. او دا څنګه دی دا هماغه ډیزاین دی حزب الله دا واخله او په کار به دي چې د خیره دا مو خو لرو نو حزب الله لا اوسه پورې واده نه دی کړی زه یم چې واده به وکړي د هغه نه وروسته به بیا چې لور دی عمر ته رسېږي وخت خو ډېر شته خو اوس نه واغه تیار اسیم را روان خو دي دا کارونه راځي د خیره او دا خلاصېږي م ګوره دا نور مالونه نه راځي اوس که نه او که نه او دې کې دا ګلان چې 1 2 3 4 5 موږ په ریل بوټي کې 5 ګلان نشو پیدا کولای دی دلته راته ایښي دي نو ډېره مننه سایل خانه خوشحاله اوسې الله دې باعزته لره ډېر زیات خوشحاله شوم چې په هیواد کې دغسې دوکانونه شته دی چې هم هیوادوالو ته په ارزان او هم ښه کوالټي شیان وړاندې کوي نو الله تعالی دې تاسې برلاسي الله لري دې تاسې ژوندي لري چې راغلی وروستیو کې څه ویل لري راته ویل مې دا دی که هر څوک هټیوال وي دوکاندار وي نو د هغې څخه هیله کېږي چې د هیوادوالو دپاره دومره ریټونه ونه وي چې د هغوی د وسې نه پورته وي ګټه دې مو کې خپل د دوکان هر څه مصارف دې مباسي خو په ښه ریټ کې دې هغه جنس ورکړي په ښه ریټ کې تر څو هیوادوال دغه د اقتصادي مشکلات یې زیات دي تر څو هغوی هم استفاده وکړي او خپلو زامنو ته لورګانو ته لباسونه واخلي نه ته هم همدا عملي نو کې زه خو انشاءالله هر وخت چې دې ادرس ته راځي او بیا له تاسې طریقه م راځي ښه ښایسته تخفیف به ورسره او کېږي دوکان ښایسته دې څه جنس به نومیږي؟ ورکېږي سایل خاکسار لباس فروشي ده سایل خاکسار او لباس خپله کارټونه هر څه شته دی کومه دی کارت کارټونه دلته پراته دي صحیح دی زه به اوس هغه شاټ راواخلم همدا پکې ور واچوم صحیح دی ډېره ډېره مننه درانه ملګري بیا اکثره وخت داسې کوي ښه هلته زما د کارګو اعلان چلیږي زه خو د کارګو شرکت هم لرم نو دا خلک دا فکر کوي چې دغه لباس فروشي چې دا همدا یې نمبر دی هغه راوالي ما ته زنګونه وایي بیا ما دومره ستړی کړي زه ورته یم چې بعضې خو راشي دفتر ته راسره ناست وي کومه دی لباسونه کومې زه ورته یم وروره لباسونه دا نه دي لباسونه نمبر هغه دی وایي ښه وایي موږ دوی باندې څه پوهېږو خو تا راته زموږ نمبر هر څه شته دی هر هیوادوال که غواړي نو د دغه ادرس راتلی شي ډېره مننه ډېره زیاته ډېره زیاته مننه درنو ملګرو که په هیواد کې یاستئ او په جلال آباد کې یاستئ خو راشئ نږدې خپله واخلئ او که چېرته بیا له هیواده بهر یاستئ په نورو هیوادونو کې یاستئ نو موږ کولی شو چې ستاسې لپاره دغه د کارګو له طریقه در واستو په همدغه واتساپ شمېره باندې تاسې کولی شئ چې سایل خاکسار سره خبرې اترې وکړئ دې ځینه دغه جامې اډر کړئ او موږ بیا د کارګو له طریقه ستاسې کور ته دروازې ورسوو ډېره مننه چې راسره راستئ راځئ مارکېټ در باندې ګورم
سلامونه مې بیا در واخلئ په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. همدغه مارکیټ درته دکان په دکان معرفي کوم، صرف را سره پاتې شئ. دلته یو دکان چې زما یې دغه دکان ډیزاینینګ ډېر خوښ شو او ډېر فوق العاده ایټمز پکې دي. هاوس فیشن همداسې به یې که نه، نوم خو مې غلط کړی نه اوسي. نو هاوس فیشن خو تاسو ته ښکاري دا یې نمبر یم دي. راځئ دکان ته اوس ورځو. السلام علیکم. ساله دی وروره ښه یې جوړې ساله جوړ شکر د خیر تاسو نوم مبارک خیر دی. محمد طارق شیرزاد یم فیشن هاوس او دکان شیرزاد. مسؤل. او دی ورو دا ملګرم چې د زبیر پوپلزی نومیږي دلته سره کار ده. دوه قومونه یو ځای شوي په یو دکان کې، پوپلزی او شیرزاد دوه بیل بیل قومونه دي که نه، او دواړه بیا د افغانستان هغه معزز قومونه دي چې مه کوه پوښتنه. څه حالات دي؟ خیر ده والله خدای فضل ده، بس دکانداري ده روانه زما ده. شیرزاد ورونه څنګه دي؟ ښه دي الحمدلله ټول ښه دي. ولسوالۍ هم ښه ده؟ شکر دی امن خو پکې شته که نه انشاءالله؟ شکر دی، او ښه صحیح امن دی. څنګه دې دا غوړولي دي؟ خیر شو. دا ولاد نوی راغلی دی، دا هندي سیټونه دي. نو کاټن دی، د کې غاړه کې هم کار شوی دی، د څادر هم لوکس دی، ښایسته ډیزاینداره دی، د لمنه کې هم کار شوی دی، د سوړه کې هم کار شوی دی. ما خو ته ویلي نه و چې دا کوم ځای کې کار شو، ما صرف درته ویلي چې دا دې څنګه غوړولي دي. دا همدې دپاره غوړولي دي، ګاهک راغلی و ها هغې کتل نو تاسو راغلی. ته راځه د اول سر نه شروع کوو. صحیح دی. دا فکر کوم چې غمیداره کار دلته کېږي په لاس کېږي که نه؟ دا هندي ګاج دی، نه دا د هند نه راځي. دا د هند دی؟ هندي ګاج دی. زما تجربه کمه ده که نه؟ انشاءالله زیاتېږي. انشاءالله زیاتېږي. او د دې قیمت څو دی؟ دې قیمت چې دی 1400. 1400 افغانۍ. او دا دا چې دی دا بیا ګاج دی، دې ته دې قیمت بیا ارزانه دی، دې 200 روپۍ قیمت. 200 افغانۍ. 200 افغانۍ. او لاندې استر لري؟ او لاندې استر څه مکمل لري استر. او ټیکری هم لري؟ چې دي څو پیسه دی؟ دا 3 پیسه دی. 3 پیسه. استر لري، پرتوګ او څادر او هر څه مکمل. او دا بل؟ دا بیا ګنډل شوي دی، کاټن دی، دام هر څه مکمل لري. دې نرخ چې دی بیا تقریبا 1000 روپۍ. 1000 افغانۍ. او 1000. او دا دام پاکستانی کاټن دی، دام ګنډل شوی دی، 3 پیسه دی، لکه څادر پرتوګ کمیس هر څه مکمل لري. او دا سیټ چې هغه دی قیمت یې راته ونه ویلې. د دې ها د دې قیمت دی 200 روپۍ. 200 افغانۍ. او 200. دا ولې ارزانه دی؟ دومره ښایسته ښکاري او دې ارزانه کیسه څه ده؟ کیسه دا ده چې دلته خو دا ولس هم چې دی دونه خاص هغه نه دی، ارزانه شی هم لږ اقتصادي خوښوي، وضعیت یې اقتصادي ښه نه وضعیت یې ښه نه دی. رقم جوړې موږ سره شته، لکه د هر لیول خلک کم نظر نیولی دی. او دغه جوړه چې دا د دا غمونو چې ډکه ده، دا چینایي ده، دا جوړه دا چینی ده. دا چینایي ده. او دا داسې واده او محفلونو دپاره خلک خوښوي هغې هغه دپاره. څو دی؟ د دې قیمت چې دی 1500 روپۍ. 1500 او افغانۍ. 1500 افغانۍ. قیمت نه دی. ته راځه. ښه ته مه ټولوه که نه ځوانه چې موږ ښه بیا راوغړو. صحیح دی. دا ډیزاین ته راجي که دا څنګه و؟ دا هندي کاټن دی، د څادر دی، دلته غټ څادرونه خلک ډېر خوښوي. دا څادر دی؟ د څادر د څادر کې هم کار شوی دی. دا چې د غاړه ده، دا یې غاړه ده. د غاړه د لمنه کې هم کار شوی دی. دې کې بیا نور ډیزاینونه نور رنګونه هم شته دی. داسې دی. ډېر ښه دی. حزب الله خوښ دې شو که نه؟ واخله. دې کې بیا یو رنګ دا دی، دا به دې په کار شي ګوره. دې کې یو رنګ بیا دا دی، یو ډیزاین هم مختلف دی پکې. هغې کې غاړه ډکه ده، بعض خلک ډکه غاړه نه خوښوي، دا ساده غاړه ده. دا ساده غاړه ده. دا ساده غاړه ده. ټیکری هم او تقریبا فرق کوي. لمن دی. دی لمنه دا ده. ګرد دی که نه؟ دا چاقو دا دی؟ پنجابي دی، دا پنجابي جوړ دی. پنجابي دی او غټ سایز دی، ګنډل شوي دي نه دي، خو لږ لږ برابر شوي دي څاکونه فقط پات. دې څادر به لږ فرق کوي ډیزاین کې، تقریبا جنس همغه جنس دی خو څادر یې فرق کوي، ډیزاین یې فرق کوي. د دې قیمت څو؟ د دې قیمت چې دی 1400. 1400 افغانۍ. او ماشاءالله دا دی. پیدا مې کو کنه اخر مې پیدا کو خسته. کومه ده د دې؟ دا چې د دې هغه دا غاړه نه لري، دا غاړه نه لري، بې غاړې دی. دې کې غاړې والا به موږ سره راغلی. دا دی. د دې قیمت څو دی؟ دې قیمت چې دی 1000 افغانۍ دی. 1000 افغانۍ. او لاسي کار شوی که ماشیني دی؟ دا ماشیني، دا هندي کاټن دی. هندي کاټن او دا هند نه راځي هندي کاټن. او دې سره بیا چې دی یو دې سره مکمل څادر دی. دا څادر دی؟ دا څادر دی. دا څادر دی. دا هندیان هم زموږ په طبیعت باندې پوه دي. دا ګلان زموږ بس دا او تجارانو ته همغه فرمایش ورکوي. ښه زموږ افغانانو ته او د دوی په خوښه یې جوړوي. بالکل ډېر ښه دی. او دا دا هم به کاټن دی، پاکستانی دی. دا هم لکه سیټ دی، مکمل خو ګنډل شوی نه دی. ښه دا په څو دی؟ دې قیمت چې دی 1100 روپۍ. 1100 افغانۍ. او دا څادر هم لږ ډیزاینداره دی پیشني. اماني که دا 2 څادرې دا خو یو دی که نه؟ نه دا یو څادر د څادرونه غټ غټ راځي، غټ څادرونه خلک خوښوي. دی چې دی مکمل لستوړي دي جدا. او دی چې دی پایجامه ده. او دا جوړه ده؟
دا جوړه دا هم ګنډل شوی جوړه د کاټن دی او دا هم پاکستاني کاټن دی پاکستان نه راځي څو دی قیمت یې؟ د دې قیمت چې دی تقریبا 8500 روپۍ 8500 افغانۍ او 8500 روپۍ مه وایه که نه پاکستاني روپۍ دي هغه زموږ افغانۍ وایي دا جوړه به زه خلاصه کړم که ستا اجازه صحیح ده اجازه مثلا که زه دا کار شروع کړم که نه جوړې خرڅول شروع کړم کومه خورکۍ چې راځي هغه ته به داسې دا جوړه ښې وي هغه اوس کوو که زه تاوان کېږي داسې به ورته ښې چې خوره ډېره بس دا دلته و دلته په هغې ورته اچو داسې ورته کوې؟ داسې ورته هغوی بیا ګوري هغه ټوټه هم ګوري جنس هم ګوري اوس ډیزاین هم ګوري زه چې اخلم درنه د دې صفت به راته څنګه کېږي څنګه ورته ووایو دا چې د کاټن ښه کاټن دی ګنډل شوی دی ډیزاینداره دی نرخ یې ښه دی او لکه ګنډلو مصرف نه بېغمه کېږي نور ګرمي ده ګرمۍ دپاره بهترین شی دی او قیمت یې څو دی؟ قیمت یې چې دی 1000 افغانۍ 1000 افغانۍ په 3.5 افغانۍ نه راکړي در به یې کو 3.5 افغانۍ والا نور دی هغه هم نه مشتری یم که زه اصلا لانجې کومه لانجې په 3.5 افغانۍ راکړې نه 3.5 په څو یې راکړې راته بس فاینل چې یې به په 900 روپۍ درکوم 900 افغانۍ او 900 یعنې له دې دا معلومیږي چې ستا ټول نرخونه ګوره کته پورته دي نرخونه ځکه زر دي ویلې چې اوس دي بیا 900 بس دا خو یو 100 روپۍ خو به هغه ته پرېږدی که نه جوړ آمد ښه نو درنو ملګرو چې کله هم راځئ ګوره چې مستقیما یې وانخلي لږ لانجې ورسره کوئ او دلته خو نه ښځې عادت دی په لانجې که نه چې لانجې ونه کې به یې نه اخلي یو نرخ باندې هغو نه اخلي په یو نرخ یې هغو نه اخلي په یو نرخ یې هغوی نه اخلي تاسې نور عادت شوي یاستئ ورسره او عادت ډیزاینونه نور شته پکې دا دی دا راشه یو څه افغاني جوړه ده او بالکل د دې قیمت څو دی؟ د دې قیمت چې دی 1200 افغانۍ 1200 افغانۍ او دې کې دا کارونه لکه په لاس شوي دي دا شی دا نیم په لاس شوی دی او نیم په ماشین باندې شوی دا د مخبلونو کې خلک غواړي او دا یې څادر دی که دا ګیبي دی او دا لکه د پروګرامونو چې نکریز مکریز دې خلکو دې دپاره خلک اخلي دا یې څادر دی دا یې څادر دی دې کې بیا رنګونه موږ سره نور هم شته ډیزاینونه هم یو ډیزاین هغه دی دغه شین نور ډیزاینونه هم شته او دا څنګه دی دا دا چې دی دا هندي دی هندي ګاچ دی دا او دا د دې قیمت څو دی؟ د دې قیمت چې دی 1200 روپۍ 1200 افغانۍ دا ټول یو شی دي نه فرق کوي دا په څو ده؟ دا چې دی به 1100 افغانۍ دا 1100 افغانۍ او دا دا چې دی به 900 افغانۍ دا څه کم تجربه یم که څه حساب دی چې کوم زړه کې زه وګرځم چې دا به قیمت دی او ډیزاین یې ښایسته وي هغې څه دا ارزانه وایي راته دا اوس ما ته ښکاره کېږي چې ټولو کې باندې دا قیمت دی ځکه ډیزاین ډېر فوق العاده دی او ډېر ښایسته دی همداسې ده ښه خو بس زمونږ دا مارکیټ نوی دی کوشش کوو چې ډېر جګ ریټونو باندې لاړ نه شو او دا د دې ریټ څو دی؟ د دې ریټ چې دی 1400 دی 1400 او دا ډک کار دی دا لږ ګران دی او دا دا هماغه جنس دی 900 روپۍ دا هندي کاټن دی نو ډېره مننه ځوانه خوشحاله اوسه زه دې آباد او سلامت لره ژوندی اوسې کاروبار دې الله تعالی پراخه کړه وسیع کړه زه خوشحالېږم چې د یو هېوادوال کار روان او دا کوم نرخونه چې تا ماته وویلې زه ډېرو مارکیټونو باندې ګرځم او بعض ځایونو کې زه خپرونې کوم هغوی هم په خپل ځای سم دي زه نه وایم چې هغوی غلط دي خو دا چې تا خپل هم دا ویل چې دا مارکیټ نوی دی که موږ ته کوم روپۍ ګټه پاتې کېږي او که نه فقط چې دغه مارکیټ یو ځل وچلېږي او زموږ دا کاروبار ورسره روان وسي نو انشاءالله چې زموږ همدغه هدف دی همدغه هدف ته به ځان رسوو نو زه خوشحاله شوم چې تاسې د هېوادوالو خدمت کوئ او دلته تاسې کار کوئ بس مننه تاسو نه راتګ نه مننه چې دا موږ دا کمه تمه هڅې چې دا تاسو هغه ته ښیي ډېره مننه لیدونکو ته ښیي خوشحاله ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه د ځوانانو دغه کاروبار په اړه هم تاسې څه واورېدل او هغه لباسونه چې دلته وو دا تاسې ولیدل دغه ډیزاینونه چې دلته پراته وو له دغه ځوان زه بښنه غواړم چې دا ټول مې خلاص کړل او زه باوري یم چې انشاءالله چې دا خلاصون به ستاسې لپاره په ګټه وي ځکه مشتریانو به کتلي هغه به حتما دلته راځي او تاسې سره به سوداوې کوي درنو ملګرو بیا هم دغه بل دوکان ته وراوړو راځئ راسره پاتې شئ نو مخکې ورځو د دې قیمت یې راته ونه ویلې که نه 900 افغانۍ ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ السلام علیکم وعلیکم ورخی جوړې تکړی نوم مبارک دی نوم مې رفیع الحق سعادت ده څنګه دی کار روزګار دی څنګه دی الحمدلله ښه دی کار روان دی او شکر دی یوازې که نه څوک درسره شته دوی دوکان کې نو فی الحال خو دلته یوازې ما نور بیا موږ ګروپ لرو خپل خیاطیم کوو سلمم کوو چرمز خپله کوم لکه موږ خپل ګروپ دی دلته اوس زه درته نه ښکارم ته چې زه یوازې یم دوکان کې اوس هم درسره ولاړ یم تاسو خو ولاړې نو ته څنګه وایې چې یوازې یم لکه دې دوکان کې کاریګرانو په حساب ما ښه کارګرانو ما درته داسې ویل چې دوکان کې څوک شته درسره که نه تا ویل چې نه زه یوازې یم درسره ولاړ یم یعنې زه درته نه ښکارم
ښکاري ولې ښکاري اوس وایه چې ما او تا ولاړ یو دلته ما تا ولاړ یو دلته ډېره مننه سعادت صاحب شوخي مې سره وکړله ګپ مې سره لګو دا اوس چې ته کار کوې دې ته څه شی وایي دې ته چرمدوزي وایي سلمدوزي چرمدوزي چرمدوزي زموږ افغانانو خپل کلچر دی دا او دا موږ خپل کلچر بس څه ته وایي کلتور کلتور عنعنات فرهنګ خا رسم و رواج دا خې موږ دې رانه کړو موږ دا کلچر اوس چی شی شو عجب غوندې نوم دې واغستو انګلیش دی موږ په انګلیش چېرته پوهېږو سړیه موږ په انګلیش نه پوهېږو دا چرمدوزي وایي دې ته او دا چرمدوزي د دې یو کمیس چې کله جوړې کومه دي هلته دي ته لږ کار وکړه چې زه وګورم اول دا کار وګورو بیا هلته ورځو چې دا څنګه کي دا اوس څه شی جوړې فلحال دونه کار هم نه ده پروت خو دا معمولي لږ کار به درته وکړو وکړه ته وکړه زه چې ویې ګورو دا انډل یې چېرته دی لاندې انډل دی خپل دې باندې ستا وې راته وې دې باندې هنر غواړي نو کافي زیات او لږ غواړي مهارت غواړي که نه دا دې اوس څه جوړ کړو دا لستوڼی لستوڼی دی. لستوڼی دې جوړ کړو مثال دا یې لمنه ده دا اوس تا جوړه کړې ده او دا ما جوړه کړې ماشاءالله ماشاءالله دا یې لمنه ده دا لمنه او دې کې بیا ورسره بل څه غاړه کې دا ورسره؟ داسې چې دا لمنه یې دې سره چې ده یخني هغه ورسره بیا خیاطان هلته به لاړ شو هغه وګورو راځه ته هو ښه نو دغه کمیز زه فکر کوم سلمدوزي ده که نه دا بیا ګلدوزي ده دا ګلدوزي ده سلمدوزي دا ده خو موږ اوس ساده خلک یو شی موږ ته ښکاري موږ لکه دواړه یو شی دي خو دا بیل دي لکه چې دا سلمدوزي ده او دا چې دی دا ګلدوزي ده انجینر صاحب او دا سلمدوزي ده دا ګلدوزي دا سلمدوزي زه انشاءالله چې یاد مې کړه دغه یو کمیز چې اوس ته برابرې دا یو کمیز په څو باندې کیږي دا څومره دا خرڅه چې پرې موږ راځي تیاره جوړه خرڅو دا موږ 3,500 روپۍ خرڅو 3,500 افغانۍ تیار او ها. خالی رنګ خوښوي خلک بس موږ ورته پوره جوړه ورکو په 3,500 افغانۍ ها. او کار ټول په لاس کوي دا او دا لاس ماشین کار دی لاس کار بیا هغه دی او دا سلمدوزي بیا د لاس کار دی دا دی. او د دې قیمت څو دی دا کار موږ کو 15,000 خالی کار خالی کار او چې بیا پوره جوړی موږ دا 1,000 روپۍ ورکو دا په 2,000 بیا ورکوي او دا چې یو ځل څوک واغوندي څومره وخت پورې کار کوي مثلا یو جوړه چې ده زه یې درنه واخلم 2 کاله 3 کاله 4 کاله بس دا خو داسې چې شو شاده صفا خبرې دا ودونو مدونو ته د شپې خلک اغوندي او بیرته وباسي. زنانه خو چې دا وکړي به بیا ورپسې بل ډیزاین راشي هغه وکړي ډیزاینونه مختلف ها ډیزاین سره اپډیټ کیږي دویم خلک اپډیټ کیږي بالکل بالکل ډیره مننه او هغه چرمدوزي چې و هغه دا شی دی هغه بیا کلباتو دی تو راشه کنه دا راته وښیه دا چې کلباتو دا کلباتو دی دا کلباتو او دا کار هم خپله کې دا هم خپله کوم دا زمونږ د هیواد په کومو ولایتونو کې دا خلک ډېر اغوندي دا زموږ د هیواد په لغمان او کونړ خپله خاص په دې هغه کې ننګرهار کې او زیات چې دي هغه میش افغانان چې خارج کې دي هغوی ډېره علاقه لري دې شیانو سره لباس دا لباسونه او نسلونه یې څومره غټ دي دا بس دا همدغسې ډیزاین دی ته راشه دا چرمدوزي دا ویله دا چرمدوزي دا چرمدوزي دا ماشاءالله ښایسته دی جوړ کړی دې کې بیا موږ چپن هم جوړو واسکټونه جوړو د ودونو لپاره د شپې هغه لپاره لکه مختلف شیان جوړو موږ او د دې قیمت څو دی او د دې دغه جوړه چې دا موږ تیاره ورکو 4,000 روپۍ 4,000 افغانۍ تیاره پیجامې سره او ټیکري سره او دې سره کار سره او ټیکري کې بیا دا چرمدوزي کار شوی او ټیکري کې لږ بارډر کې کار کیږي او دا خو ساده دی دا ساده او دا کارونه هم تاسې کوئ دا او دا موږ کوو دا کار څنګه کوئ دا د هغه دا بیا ګلدوزي کار دی د ګلدوزي دی دا شیشه پکې څنګه نښلوئ دا د ماشین په وسیله باندې کېږي اوس فلحال موږ سره هغه ماشین دلته نشته دی موږ کارخانه کې کوو او د دې په څو کېږي دا اوس دا جوړه په څو ده د دې بیا مختلف ریټونه یي ګلدوزي کارونه یي 1,800 2,000 2,500 3,000 دا او دا بیا چرمه ده چرمداره ده دا په څو ده لکه دا مونږ کار پولي دې هم لګولي او پولي هم لګو مونږ دې سره او دې کې مونږ ډبل بیټونه هم جوړو دا د ماشومانو سرتختیان جوړو دا دې کنه دا دلته پروت دی دا اوس غمو کې هغه بیا چرمه کې جوړ چرمه کې دا دی دا سرتختیان دا اوس قیمت څو لري دا دا مونږ مکمل سرتختی 15 پیسه یې غټه توشکه وړه توشکه بالغ او 2 دانې موتکی دا مونږ ورکو 1500 دې کې بیا کار پوری چې بعضې کارونه غټي هغه بیا لږ قیمته ورکو قیمت او دا
دا چې دی مونږ هغه باندې جوړو دا مونږ 1400 1400 افغانۍ ښه ډېره مننه او ستا خو اوس فکر کوم چې د کار وخت مو ما درنه کار وخت ونیو ډېره بخښنه درنه غواړم او هغه هیوادوال چې غواړي چې دغسې کارونه وکړي نو خپل ادرس دې ورته ووایه چېرته دی او د دوکان دې د څه په نوم دی زمونږ ادرس چې دی د جلال آباد ښار د رمسال ته مخامخ شاهین مارکیټ دوکان نمبر دی 10 او مونږ دلته تاسو کولی شئ چې راشئ فرمایش راکړي یا مثال موږ سره رابطه وساتئ نو نمبر واتساپ مونږ سره په دې خپرونه کې تاسو سره شریک کېږي بیا ډېره مننه کور دې ودان دا کمیس هم ګورو درنو ملګرو تاسې راشئ ته لږ راشه دا اوس د څه شي کمیس دی دا هم چرمه ده چرمدار دی که نه او دوی کې خو ډېر کار شوی دی د دې قیمت څو دی اوس دا کار چې دی دا قیمت مونږ چې کار هر څه سره دا مونږ 4000 روپۍ 4000 افغانۍ دا اوس 4000 افغانۍ باندې دی او سره د پیجامې او سره د زړوکي هر څه سره ښه زیاتره مونږ ته خلک دا اوس سیمپل یي خو مونږ ته اکثر ته ویډیو کې څوک شیان لیږي یا عکس راوړي د هغې په فرمایش مطابق مونږ کار کولی شي پکې کار هر رقم کار کولی شو یعنې چې هر رقم د ډیزاین د تراش دی کولی شي پکې بالکل یې کولی شو ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ باعزته اوسېږي ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه ځانګړې برنامه چې پر لباسونو مونږ جوړه کړې وه هر هغه لباسونه چې زمونږ او ستاسې خویندې اغوندي او زمونږ او ستاسې میندې اغوندي یا زمونږ لورګانې اغوندي هغه دلته پیدا کېږي او په مختلفو ډیزاینونو باندې دلته لاسي کارونه هم کېږي دلته هغه تیارې جوړې هم راځي او یا هم هغه چرمدار یا سلمدوزي او یا هغه نور ګلکاري چې کېږي هغه ټول په همدغه مارکیټ کې کېږي که چېرته غواړئ چې راشئ نو ادرس تاسو ته مخکې مونږ ویلې اوس یې بیا هم درته وایم چې د رمسال ته کله راورسېدلی نو دلته شاهین بازار دی شاهین بازار ته راشئ دغه دوکانونه کتلی شئ له تاسې په تلو کې یو ځل بیا ډېره زیاته مننه کوم چې راسره وئ دغه برنامه تاسې تر وروستیو شیبو ننداره کړله زه مهراب ګل مخلص او همدارنګه حزب الله کوچې ستاسې له حضوره رخصتېږو تر هغه چې یو ځل بیا ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږو تاسې ټول په لایزال څښتن ته الله سپارم هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ تر بیا ښې چارې د الله په امان اختر ته ډېرې کمې ورځې پاتې که غواړئ چې له هیواده بهر خپلو دوستانو ملګرو ته او یا هم خپلوانو ته د اختر تحفې واستوئ او یا هم جامې واستوئ نو تر ټولو ښه ادرس یې ایکسپو یو پی ایس دی تاسې پر موږ باور وکړئ موږ به ستاسې اموال د نړۍ هر ګوټ ته پر ټاکلي وخت ورسوو په ایکسپو یو پی ایس کې زه مهراب ګل مخلص ستاسې په خدمت کې